کسی کو یہ مغالطہ ہے کہ افغانستان کی جنگ ختم ہو گئی ہے د کرائے پارٹ کونسل کی د افغانستان پچھلی حالات او ددی اثراتو په نوم یو سیمینار وشو چې پکې سیاسي ګوندونو غړو په هانو او وکیلانو برخدر لودله او وینا غانی وکړي د پیپلز ګونسرا تعلق لرونکو نامتو سیاستوال سنټر رضا ربانی خپل وینا کې ویل چې پاکستان حکومت ته په کاردا چې د افغانستان په اړه هر ډول پر مختګ لا ټاکلو نوړاندي پارلیمان باور کې واخلي خوای ځنی زورورو ادارو پارلیمان غیر فعال کړي او پارلیمان واک نه لري چې د پاکستان تګلار وټاکی مې یې پوښتنه چا ته هو کې اس حکومت کو کس نے یې منډیټ دیا زدا پښتنه قوم چې دی حکومت ته چا دا منډیټ ورکړي چې تحریکی طالبان پاکستان سره مذاکرات کولی شي دا س د یو سیاسي ګوند مساله نه ده دا د پاکستان ولسمساله ده زپښتنه قوم چې د پاکستان عوام دغه خبره ته تیار دي چې ټي ټي پي سره کینی او, کی. تی تی او ور سره خبري وکي خبردين هم وړاندې تللی ده چې حکومت اعلان وکړي چې ټي ټي پي معافي اوغاړي دومره معافي ورکول ته تیار یو زپ خپل ځانې توګه د خبرو ته حس کله تیار نه يم د بلوچستان صوبې پخوانی وزیر اعلی عبدالمালিক بلوچ د سیمینار ته پخپلي وینا کوي چې پاکستان ته په کار د نور افغانستان د نن نه معمولاتو کې لاسوهنه نه ودرېږي او افغانستان خلک د خپلې خوښې ته پریک دی نو موړه وایي چې حالات هم دا دول روانو او پاکستان د افغانستان معمولاتو کې لاسوهنه نه نه ودرېدو نو پاکستان د بیا دغه بدو اثراتو ته بیا تیار اوسيږي چې څومره سیاسي ګوندونه دي او چې څونه نوري ادارې دي مون ټولو ته په کاډه چې د هيواد اسټیبلشمنت توایي چې نور دی افغانستان او افانان په خپل حال پریږدي دوی کې جګړې کوي او که حکومت جوړوي د سترټیجک ډیپټ کیسې اوس محال زړی شوی او پر نور دی ځان او هيواد نستړي کېبي په خپل ملک دی نظر او کې د اقتصاد مسحال دي دلته هم دوه شکروډه مسلمانان اوسې د پاکسر زمين پارتي مشر مصطفي کمال غوندي ته ویل چې پاکستان د حکومت له خوا وقفه وقفه ویل کیږي چې افغانستان کې د ټول شموله حکومت راشي او د هر برخه خلکو ته دې ځای ورکوړي شي خو زوائم چې پاکستان کې ټول شموله حکومت لا نشته او دلته پکاره د چداسي حکومت راشي چې د یوات پالیسی جوړولو کې هرې طبقه ته ځای ورکوړي شي افغانستان کې جنگ ابھی ختم نه وي ہے زمون په نظر کې د افغانانټ جګړه لا پایته نه در رسیدلې کم خلک په پا پا پاکستان کې چې د جنگ غټلو سندري وای او پاکستان غني چې طالبان و ډلې د لاري سپر پاور ته شکست ورکړو هغه خلک خبر نه دي چې امریکا و هم سپر پاور ده او د روس په ډول سماته شوي نه ده اوس چې کله امریکا او ملګري ملتونه د شل کال جګړې د نه غټلو ازباب اولټوي چې د پاکستان نومبر تر ټولو نه اول رازي وینا کون کوول چې پاکستان حکومت او ادارو ته په کار د چخلکور سم کې او غوانډي وادونو د نننه دندونه لاس واخلې کداسي نو شول نو اندیخمنیو چې پاکستان به یو زلبیاد تر غریخ کارکېږي او افغانستان نه به کډوال دلته راځي چې اوس مهال مونږی د امنیت او اقتصادي ستونزو د وجه نشو قبلاوله ذوالفقار بیٹنه وایس اف امریکا دیوا کراچې